زردار طول د دولت په پیمانو نه کړی آسی خوددار دی گدا د چا د در خو نه دی نو یقینا زه خو ذاتی طور چې زه زړه مې راډک شي آسی سے زما سیاسی استاز او ما که د سیاست سه الف بی تیسیز د کړی دی نو دا د آسی سے د ناستې هغوی سره د محفل کې د هغوی د مهربانۍ او د شفقت نتیجه ده او زه ډېر په فخر سره وایم چې زما هغه سیاسي استاد پاتې شوی او میرویس په وس پړ وي موږ نور څه نشو کولی خو موږ دا کولی شو چې د آسی صاحب یادګیرنه وکړو ځکه چې خوشحال بابا وایي چې مړه هغه چې نه انعام نه نښان وي تل تر تله به ښه نوم پای ښاغلي نو آسی صاحب نن هم ژوندی دی موږ سره ځکه چې مړه ډېر خلک مړه کېږي ډېر لوی لوی نوابان به مړه کېږي خانان بدماشان هر څه خو د هغوی څوک وروستو بیا نوم هم نه اخلي خو آسی صاحب یو داسې سړی و یو داسې شخصیت و چې هغه د غربت نه باوجود هغه یو ډېر پازیټیو یو ډېر ښه رول ادا کړی دی یو ښه فکر یې لرلو دغه وجه ده چې هغه نن هم ژوندی دی هغه به سبا هم ژوندی او هغه څوک نه هېرولی شي او نه هغه څوک وژلی شي او اردو یو شعر دی چې ورنه سقراط مر گیا ہوتا اس پیالے میں زہر تا ہی نہیں